په کابل کې په روغتون برید په دغه هیواد کې د روغتیایي مرکزونو او کارکوونکو د خوندیتوب په اړه اندېښنې زیاتې کړي دي. په برید کې د میندو او ماشومانو ترڅنګ روغتیایي کارکوونکو ته هم مرګ ژوبله واوښته. چارواکي وایي د دغه سل بستریز روغتون ډېرو برخو زیان لیدلی. دخیل جوانب چې افغانستان جګړه کې نقش لري د دوی ټولو نه توقع لري، درخواست لري چې د روغتیا سکتور د یو بهطرف سکتور په سترګې وګوري. روغتیایي پرسونل، زموږ مراکز او زموږ ناروغان د مسؤل وساتل سي. په روغتون دغه برید داسې مهال دی چې افغانستان له کورونا سره د مبارزې له امله له سختو ورځو تیریږي. تېره ورځ د مې 12 د نرسانو له نړیوالې ورځې سره برابره وه. افغان نرسان او نرسانې له کورونا سره د مبارزې په لومړۍ لیکه کې دندې اجرا کوي. له کورونا ورهاخوا بیا روغتیایي مرکزونو ته متوجي ګواښونو د دوی کار نور هم سخت کړی دی، خو دوی بیا هم په ځای د دې چې په کور پاتې شي دندو ته ځي. 6 کاله کېږي چې د کابل په یو خصوصي روغتون کې نرسه یم. موږ په هر ډول شرایطو کې خپلې دندې ته دوام ورکوو او غواړو خلکو ته خدمت وکړو. زموږ پرسونل، نرسینګ پرسونل همیشه وخت متحد په دې دي چې په هر شرایط کې خپل خلکو ته خدمات وړاندې کړي او کومک وکړي. د افغانستان د عامه روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې په دغه هیواد کې نږدې 15,000 ډاکټران، نرسان او قابلې فعالیت لري، خو د دغه 10 میلیونه وګړو درلودونکي هیواد لپاره ډیر کم دي. خو بیا هم دغه روغتیایي کارکوونکي په سختو شرایطو کې دندې اجرا کوي. روغتیایي کارکوونکي ګیله لري چې پاملرنه نه ورته کیږي، ځکه خو د شمال ختیځ ولایت تخار په مرکز او ولسوالیو کې دا څو ورځې په لاریون راوتلي دي او کار بندیز یې کړی دی. صابر عزیز، BBC کابل.